زمونږ تعلق اکثر د بدو خلکو سره وي، زمونږ دوستانه اکثر د بدو خلکو سره وي. او لاندې خلک خو به پرېږدم، عوام به پرېږدم، ماتحت به پرېږدم. زمونږ چې کوم حکمرانان دي د دوی تعلق ته تاسو وګورئ. پرون ما مخکې جمعه تاسو ته ویلو چې د کرسمس دا ورځ مناول دا حرام دي. ګورئ دا خو یو فاسد او یو قبیح عمل دی د عیسایانو. نو پرون دغه ورځ وه، زمونږ د ملک حکمرانان ټول را لګېدلي وو او دقه عیسایانو سره تعلق تو د چا چې د چا سره تعلق وي د هغه ځای ته ځي. نو دغه ځایونو ته تللی دي. تاسو اخبارات وګورئ، تاسو د ریډیو پیغامات وګورئ، دغه سوشل میډیا وګورئ یا دغه عام انټرنیشنل میډیا وګورئ، تاسو ته به معلوم شي چې زما حکمرانان ټول دقه خلکو له تللی دي. کو هغه د صوبې مشران دي، کو د ملک مشران دي، کو د یو ادارې مشران دي، ټول عیسایانو له تللی دي. وایي موږ له همدقه شانتې راجمع کېدل پکار دي، همدقه شانتې تعلق ساتل پکار دي، په دې ملک کې به امن راشي. او بیا پکې ډېر دام وایي دا پاکستان یوازې د مسلمانانو ملک نه دی، په دې کې به موږ سره عیسائی موسیږي، دې کې به موږ سره سکه موسیږي، دې کې به موږ سره هندو موسیږي، موږ به د دې ټولو د حقوقو خیال ساتو. او دا د اسلام عین موافق خبره ده. واقعي په هر ملک کې سکه موسیدی شي، هندوم اوسیدی شي، عیسائی موسیدی شي، یهودیم اوسیدی شي، خو ماتحت به وي د مسلمان سره اوسیدی شي. خو دغه تعلق ور سره ګوري مسلمان نشي ساتلی، کم تعلق چې زما حکمرانانو د عیسایانو سره ساتلی دی. او وایي موږ دنیا ته ښایو چې پاکستان د امن ځمکه ده، پاکستان د محبت ځای دی، پاکستان د مینې ځای دی. آیا دا هم د اسلام موافق خبره ده چې ته عیسائی سره د هغه په تهوار کې په کرسمس ډے کې شرکت وکړه؟ آیا دا هم د اسلام ماته ویلي دي چې هغوی سره کیک کټ کا؟ او زمونږ د ملک بادشاه چې په موږ باندې بادشاهي کوي، هغه بیان مې پرون واورېدو، وایي د عیسی علیه السلام تعلیمات هغه اوس هم د انسانانو دپاره ډېر مفید تعلیمات دي. خدای دې په سترګو باندې ړوند کا. د عیسی علیه السلام تعلیمات خو ته ماته صحیح وښایه، د عیسی علیه السلام تعلیمات خو ته ماته د تحریف نه مبرأ او پاک وښایه. اخو منسوخ دین دی، نو منسوخ دین باندې اوس موږ څنګه عمل وکړو؟ وایي دا هر انسان دپاره. حضراتو افسوس صد افسوس چې نن اسلامی ریاست باندې یادېږي زمونږ ملک، نن موږ ته اسلامی جمهوریه پاکستان ویلې کېږي، خو په اسلامی جمهوریه پاکستان کې اسلامی احکام نه جاری کېږي، د اسلام نه پکې عدول کېږي، د عیسایانو سره پکې شرکت کېږي، د عیسایانو محفلونو رونق په مسلمانانو باندې جوړېږي. دغه مشران خو ما چرته هم ونه لیدل چې راغلل چېرته مدرسه کې کېناستل. یوه لویه دستربندي ده، دارالعلوم حقانی ته راشه، دارالعلوم نعماني ته راشه، زه دلته مه راځه، پښتانه دي د پښتنو نه یریږي، دارالعلوم کراچي ته راشه، بینورنټون ته راشه، جامع فاروقیه ته راشه. هلته خو تا ما سره چېرته هم تعلق جوړ نه کړو، خو چې د عیسایانو اختر دی نو شرکت ور سره وکړي. او دا زمونږ د ملک حصه ده، دې کې به مسلمان هم اوسېږي، دې کې به کافر هم اوسېږي، دې کې به عیسائی هم اوسېږي، دې کې به یهودي هم اوسېږي. او حضراتو موږ هم ورسره ښه کلک ولاړو، موږ هم وایو او په ملک کې به دا موږ سره اوسېږي. خو زمونږ افغانان وروڼه چې مسلمانان دي نو وایي دا د ملکه بهر کې. آیا دا د عیسایانو نه هم بدتر شو؟ آیا دا د یهودیانو نه هم بدتر شو؟ آیا دا د سیکانو نه هم بدتر شو؟ چې کله د سیکانو کومه تهوار وي، هغې دپاره د هندوستان نه خلک راغواړي، وي راځئ
تاسو سره زمونږ تعلق صحیح دی عیسایانو سره زمونږ تعلق صحیح دی راځي بغیر ویزه راځي چې کله د افغانستان مسلمانان دی وای دا وباسي کورونه ول روان کوي ټول امن دوی غرق کړی دی وای او ټول فساد دوی پیلاو کړی دی یو سړی ځان لکه باړ خرڅي یو سړی ځان له دغلته کمبل خرڅي یو سړی ځان لخختي چې هغه بستا ته څه نقصان ورسي یو سړی دی هغه ستا د پاره لګیا دی په دغه میلو کې دغه کباړونه خواره کړي دي د یو ځای نه بل ځای نه راوړي دغه افغانان یې راوړي وای دا وباسي دوی نه موږ ته نقصان دی او ملک راله دوی اړې ګړې کړي دي حضرات غریبانان دي دا روټۍ پسې پام ته دار دي اب تا ته سبم کی دي او نه چې کوم پکې بیا نقصان رسي فساد دغه کوي نو هغه ته معلوم دي لري کاغه او دا څه پته لګي چې چا سره شناختی کارت شته نو آیا ولدا پر امن انسان دی راشه ستا په پاکستانیانو کې څومره قتل عام کوي څومره ډاکې کوي څومره ایسونه دا پاکستانیان چلی علا کل حال ځه خو هماغه خبره ده کله چې پاکستان جوړ شو نو قائد اعظم محمد علي جناح هغه دا ویلو چې دا ملک چې جوړ شوی دی نو دا هر چا د پاره دی ته کې هر چا خپل ازادي ده خو صرف او صرف د مسلمان دا ور سره زغپله دغه به ولګوما چې صرف او صرف مسلمان باندې پابندي ده چې کوم دیندار انسان دی دا لري کا دا وباسه د ملک نه نور د ما سره عیسائی اوسېږي ما سره د سکم اوسېږي ما سره د يهودیم اوسېږي ولی مسلمان صرف هغه برا سره نه اوسېږي حضراتو آقا نامدار محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم بیان فرمای لا تصاحب الا مؤمنا ما جوړه ملګری مگر د ایمان خاوند د ایمان خاوند ملګری جوړ کا تعلق د ایمان د خلکو سره جوړ کې هغه سیکولر خلک دي دا غو نه ځانو ساتي هغه بس عیسایانو سره تعلق ساتي يهوديانو سره تعلق ساتي سکانو سره تعلق ساتي هغه سره د ملګرتیا هم کوي خو مانه به تاسو دا کیږي چې ستا تعلق د سکانو سره ستا تعلق ستا ملګری سکانو ستا ملګری يهوديانو ستا ملګری عیسایانو ستا ملګری مرزایانو نن د هغوی په سب کې پاسه د قیامت په ورځ باندې کومه باندې دا اعلان وشي زما به سهالي نو هغه ملګری جوړول پکار دي چې تا په دنیا او آخرت دواړو کې فایده ورسي الله رب ذوالجلال دې موږ له دغه دوستانو او دغه خلکو سره د تعلق توفیق راکړي